या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़्फ़ा वला तत्तबिऊ खुतुवातिश्शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। फ़इन ज़ललतुम मिन बअदि मा जाअतकुमुल बय्यिनातु फ़अलमू अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। मज़मून दाज शुरू यानी दरेम ईसा के द्वेम बाब शुरू शपग अहकामात आ ज़िक्र शू आव ज़िक्र के दल अक़साम दाजी और तरगीबात जिहाद का इसमें अव्वल हाजी ज़िक्र को हाजी दुनिया परस, द्वेम किस्म हाजी ज़िक्र को हाजी मुतवस्सित, दरेम किस्म हाजी ज़िक्र को हाजी मुनाफिक, सलोरम किस्म हाजी ज़िक्र को हाजी मुखलिस। दरेम और सलोरम किस्म दाजी माता सवेलू तरगीबात जिहाद का नो किस्म अव्वल द तरगीब इलल जिहाद पासा बदई की मुनाफिकीन दी जिहाद वर सरो की और कदा अल्लाह रज़ा हासिल अवल बाड़े वमिनन नास में यश्री नफ्सहु इब्तिगाअ मरज़ातिल्लाह। सलोरम किस्म दाजू और द्वेम किस्म तरगीब दे इलल जिहाद नोस्दलता चिकम आयत मुबारकम गुलुस्त दरेम किस्म द तरगीब इलल जिहाद दे मावेलू वो तरीक़ों सरा ब तरगीब इलल जिहादी दायदरेम तरीक़ात तरगीब इलल जिहाद हासिल दादे ए खलका के चरितासो इस्लाम की पूरा पूरा दाखिले दल ग्वाड़ी नुराशी दा अल्लाह पलार की जिहाद हुई बगैर द जिहादा इस्लाम निश्ता। इस्लाम की पूरा पूरा दाखिले दल ग्वाड़ी नुराशी जिहाद हुई। या अय्युहल्लज़ीना आमनू और ईमान खानदानो उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़्फ़ा उदखुलू फिस्सिल्मि दाखिल शई तासो फिस्सिल्मि पे इस्लाम के काफ़्फ़तन पूरा पूरा लगन तेरा जायो सो खबर कौ अव्वल लगन ते गोरा रब खोशो आमा ज़िक्र का दो किस्मा तरगीबात ज़िक्र शुजातान द्रेम किस्म तरगीब इलल जिहाद दा खुराबत शो द्वेमा
خبرکم آیت مبارک کی دا چا بارک راغل دے مفسرین کرام گن اقوال ذکر کئی اللہ یو قول علامہ ابن جوزی دارنگ نور مفسرین کرامو دا ذکر کردے دا آغا چا بارک راغل دے چاگئی آل کتابو او بیا مسلمانان شیو لیکن اغیبا احترام چدے نو دا خالی دروز کو دارنگی دا اوخ وخا داغینا بیزان بچ کو دا سے نور رسم او رواج دے یہودیت چھ مخ کے اغی کولنو آغا بکیلا باکیو پوشو کے پونشو دا نازل شو دے پا بارا دا آغا آل کتابو کے چھ مسلمانان شو لیکن دا خالی دا رضی احترام میں کو دا الازوہ کے پرتاوا دارنگے دا اوغ وخا بے نقوڑا دا دا آغی اغا پخوانے غلط رسم چونو آغیلا بحال ساتو دارنگے اللہ نور رسم و رواج دا یہودیت اغا پکیو نو اللہ ورطا خطابو کچھ مسلمان شوینو دا یہود و رسم رواجو سو غرزو یا ایوہ الذین آمنوا دخلوا فی السلم کافا او دا ایمان خاوندانو چی ایمان موراڑو نو اس یہودیت شاتا و غرزو یہود دخلوا فی السلم کافتا راشی اسلام کی پورا پورا داخل شئی اس دی شانی نزول دا چکلا گورے دا شانی نزول دیر پائے دا من دے دیر مزیدار دے ولی لگونتی ماتا گورا دا شانی نزول دا خبرتا تا خی چکل اسلام ترا لے نگوریات ساتا بیا اسلام کے بعد یہودیت او دا ہندو توب وغیرہ رسم و رواج نہ چلے ماشاءاللہ لکہ دنن زمانے مسلمانانو گورا دا ایسا حالت کو دا غی دام خطاب دے مسلمان دے خویختو دا انگریز مسلمان دے خمخ دا انگریز مسلمان دے غم دا انگریز او دا ہندو مسلمان دے لیکن اغا رسم و رواج دا ہندوانو نو سنگا چھ آغا یہود را للو مسلمانان شو لیکن دا یہودیت رسم و رواج اغین نپرے خدا اللہ و توئی چھ مسلمان شوینو اس پورا پورا بدین اسلام کے داخل شا یا ایوہ الذین آمنو او دی ایمان خاندانو ادخلو فی السلم کافتن داخل شئی تاسو پہ اسلام کے پورا پورا اے اللہ اقبال خویلی دی مزیدار ویلی دی اقبال وی وزم تم ہو نسوارا تو تمدن میں ہنون وزم تم ہو نسوارا تو تمدن میں ہنون یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود آغا یہود آغا بہو شرمیگی کردی مسلمان حالت اوکتو سا حالت تردی مسلمان تاجنا خوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر تاجنا خوب بتدریج وہی خوب ہوا
कि गुलामी में बदल जाता है कौमों का ज़मीर। रफ्ता रफ्ता मुसलमान पाते न शुजा कम व तबद कारी दल नागवत उसनन खफ कारेगी वल गुलाम ने और ज़हनी गुलामी के दखल को आगा ज़मीरू न बदलेगी न आगा ज़मीरू न बदल शुदी। उदखुलू फिस्सिल्म काफ़तन दाखिल से इस्लाम की पूरा पूरा सटो की शुरू करी। यौ टेम दासो चिदा पुख्तने खोर भयो घट पड़ूने हो आवाग बा पड़ूनी सरा दमा खाम दत्यारे गुर्जे दो नबादरा वता नन आगा घट पड़ूने निश्ते औ दत्यारे अगर आवत लुक निश्ता दर्रा से रणा बेपर्दे आगरज दिया निजदियो कलरे नाच तुम तेरा सरो माजिगर हो कना माजिगर टेमो नाच तुम गए दुकान के दारे पगाड़ा बाद में खज रवानी दी वेदई मायदा सके वेदई वाक कई दगा शांत रवाने मायदार कम जा इदारे दिखली दी दारे दिखली दी उस खजो वाक शोरो करो द्रिव सीजुन सरा मंडा डेरा बदलेगी यौ मुला सरा यौ खज सरा अयो मेख सरा खजा व मुला व मेखा दाचे मंडा वही दा डेर बल शान बदलेगी सवाख बस बा द पंजाब का हालत शुरूशी और संग चागा बेडरता बेगैरत और दक्का शांत व पुख्ताना बेडरता बेगैरत शी और नास पे वाक ना रो बचे कमदन मंडी शुरू शी और दक खैर दुपटे मुटाटे और जोरे ताजो ना खूब बतदरीज वही खूब हुआ कि गुलामी में बदल जाता है कौमों का ज़मीर। पख्वाबा खल को खपल लुर खोर पस्कूल की कोशिश को जिदा उस्ताद आमनेश दा वो तबक करे दल और चकद चाबवन डीर पर्दा के बतला और तबे डीर वसियत और नसीहत को च गरजे खोजे को गर द हया और द पर्दे ख्याल बसाते और डिग द चिवन हुआ द पर्दे सारा उसका बल शान शुआ विब मुसलमान पुख्तुन खुदागा लूर खुरब स्कूल के बाबू सेफ सरा व दफ्तर की यौ जाए चकम ननो असवत वही अगर दैची अगर छाइल व तराजी किसे हाँ सशे बैजा अगी तबियाटा टूल उस्ताजान और उस्ताजान दा टोल राजमशी बिया मखलूत निज़ाम द कॉलेजुनो द यूनिवर्सिटो दावगुर द कॉलेजुनो द यूनिवर्सिटो बागी के नास्ती पुख्तुन मुसलमान अखबल बच्चे तवई बच्चे जा कल कल बच्चे के गैरत राशुतई बाबा दी जाए के सबक नवाम ना बच्चे दी जाए तबजी पूरा दाद आइंदा दौर तरक्की दी दाद आइंदा दौर तरक्की दी ताजो ना खूब बतदरीज वही खूब हुआ कि गुलामी में बदल जाता है कौमों का ज़मीर। उदखुलू तो की शुरू और संग आगा यहूदो रस्म और रवाज द यहूदियत को द खालिद रज़ ताज़ीम कौनन मुसलमान ना जुमा पाते दा गम खालिद पाते दे ब्याह दुआ करे वे निम नशो खुशालोले यहूद बाम खुशालकू और नस्वारा बाम खुशालकू न खाली तामरा गए और इतवार तामरा गए
خالی تام راغے توار تام راغے آغا یہودو تیویلیو چوے گورے کل اسلام ترالے نو دا خالی غرض اس پر نہ مناوے اس پر مناوے نو آغا با جمع تعظیم دا غید ادخلو فی السلم کافا چوٹی پا کم رضی دا پاکستان خبر اکم دا اسلام خبر انکم خالی توار دغا مفسرین کرام ذکر گئی کہ انہا نزلت فی من اسلم من آل الكتاب کانوا بعد اسلامهم یتقون السبت ولحم الجمل واشیاء یتقیها اہل الكتاب کم خبرون چھ بیہود پریس کو او اغب دا غی رسم رواجو نو دای با آغا ساتل خصوصا دا خالی رز او دوخان وقی اغی نکوڑی دا خالی رز کے بے اغب چکم ننو سکار کسب نکو اغب تعظیم کو او اغب چوٹی و دای چے دے نو ہم اغا سیزونا کول پس دے اسلام نا ربی کریم ورطوی آمنو ادخلو السلم کا او ایمان والو ادخلو السلم کاف دویم قول دادے دا پا آغا آل کتاب مبارک راغل دیں چہ غی ایمان خوراڑو لیکن وی دا محمد نمنو پا دبان دی ایمان نراڑو نور دا اسلام منو رب کریم ورتوی ادخلو فی السلم کافا دا بلا سنگ اسلامی چھپاغی کہ محمد رسول اللہ باندی ایمان نہیں دا دی نن وقت کی مثال دا سے دیں لگا آغا غلام احمد پرویز یا چدے نو آغا سر سید احمد خان یا دنن وقت آپ دجالین غامیدیت وغیرہ آغا انکار حج لیکن اسلام منلو سر سرا منکر دی دا احادیث و تمنا غمادی کوڑری حبیب الرحمن منکر حدیث حبیب الرحمن کندے لوی منکر حدیث یا عامر احمد عثمانی یا داغ چیلے چاٹے چچے کرچے چھ داغ کتابنا کراچے یو پنور والا کو کے مختقسمی آغا انکار حدیث والا وی منگ ایمان خوشتے لیکن اشکالات پیدا کئی پا احادیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے تھیالے کتابو لکی قرآن مقدس اور بخاری محدث داوا دزان اشکالات جوڑ کری و خرافات بوئی دا بلا سنگ ایمانی ادخلو پی السلم کافا آغد منکرین حدیث اشکالات راغستل و غیلرت ترویج ورکول دا کار چکم دینو دا کار دا مسلمان نو کلا کلا پاک بازے خلق تیش کراشی وی منگا چکم سوالو نکو پنجوائی منگا چکم سوالو نکو دا سرحد مولا پاگی سوال نکوئی گی مالا با جواب سرائی دا سرحد مولا سوال تا ندے ہو رہے دلے جواب تا ندے ہو رہے اللہ اکبر مجھے تواوری بیاتا پتہ ہو لے ادخلو فی السلم کافا دا بس اسلامی چھ محمد رسول اللہ بکیلی او دا بس اسلامی چھ دا محمد رسول اللہ احادیث مبارکہ دا بکینی ادخلو فی السلم کافا درہم قول مفسرین کرام دا ذکر کئی چھ دا خطاب خاص مسلمانانو تا دے دا پارا دے چھ مسلمانان شرائع اسلام ٹول پر ٹولو منیو پاگے کے داخل شی والثالث ابن جوزی ذکر کہیں والثالث انہا نزلت بالمسلمین یامرهم بالدخول فی شرائع الاسلام کلہا داداغت مسلمانان مبارک را غلد اللہ و توئی پر تمام شرائع خود اسلام کے داخل شئی
ما اوتا ته وای چې تمام شرایع د اسلام لراشه دانا چې مسلمان یم لیکن منځونه بد ومنم تمام دین اسلام تراشه یاره وای مسلمان یم لیکن د سحر مزبن کوم ادارات عمری ماپ ده سټم پاسه 9 بجے پاسم او الٹا ادای ما د برکت سورې مې چې کم دنو برکړې الٹا ادای ما دا چا ویلی ادخلوا فی السلم کافا یا یم مسلمان خدواب دی اوریجنل غلب ما او رشوت باخله ما او خسر ګن خبره وکم غل ډیر زیاتی خدواب دی غل نه دی د دین د پاسه بین الاقوامی غل د دنیا کې نشته مخامخ پتاته وای دورا دورا غلابه چې کم نه مونږ لرا کې دا زمونږه طریقه ده الا ماشاء الله خفکه مشته ادخلوا فی السلم کافا تا توي پورا دا غلا پرېګدا نو تا توي ادخلوا فی السلم کافا دا ډاکه پرېګدا چې کله کور تاوړې رشوت پرېګدا سودونه پرېګدا سود خوار اغی توي نو رشوت والا توي نو دروغ والا توي ادخلوا فی السلم کافا انها نزلت فی المسلمین یأمرهم بالدخول فی شرائع الاسلام كلها ما تا تداوی اللہ ما تا تداوی ہم مسلمان تداوی اللہ دی من صحیح مسلمانان بیا رازا لغات ہو سلم کی ډیر دی درېما خبره کوم سلم کې لغات ډیر دی چې دا سلام دې ک سلم دې لغات ډیر دی لیکن دینا مراد څه دی نو ما هو المراد د سلم نا یو قول دا دی چې دینا مراد اسلام دی دویم قول دا دی چې دینا مراد طاعت دی تابعداري د الله دواړو قولو کې فقیر دا وی تدبیق دا دے چه اسلام او طاعت دا یو شے دے طاعت نوم دے اسلام دے و اسلام نوم دے طاعت دے مسلمان وی اغیتا چاہتا بیدار غاڑا کی خودن کی مسلمان وی اغیتا چاہتا بیدار غاڑا کی خودن کی نمانا دا شوا ادخلوا فی السلم داخل شئی تاسو فی السلم پہ اسلام کے تابداری کے پورا پورا اس لگون ترازا کافتن کی یو سو خبری کوم او بیازم دا کافتن دیکھے دو توجیحاتی غٹ غٹ یو توجیح دادا چې د کافتن تعلق چې ده دا د اسلام سره ده تقدیر بداشي ادخلوا فی جميع شرائع الاسلام ادخلوا فی جميع شرائع الاسلام معنی دا ادخلوا فی السلم داخل شئی تاسو پہ اسلام کے کافتن پورا پورا اسلام کے پورا پورا شرائعوں کے نو ادخلوا فی جمیع شرائع الاسلام طول اسلام کے داخل شئی طول یعنی تمام احکاماتوں کے داخل شئی دا ناچ دیو حکم نسٹو باسیو بل حکم تا تابدارے 8 مارچ والا کنجرائی درنا جوڑی نشی چاگئی وی منگا خو اسلام منو تاستماویلو کر دکو فرگن اقسام دی تاستما تقسیم کرو کفر انکاری کفر عنادی کفر جہودی کفر ارتداد کفر ارتداد او بل ما تاستویلو کفر منافقت کفر نفاقی او بل ما تاستویلو کفر زندقا کفر
زندقه یادرته بیا ما تاسو ته ویلو چې زندقه معرب دی د زندلنا د خزدلا پوهشي هر زنديق دا د خزدلای دا بړوای یو د اوسې زندقه او زندلا وی منګه 8 مارچ کې کنجرای را وته او هغه 8 مارچ والا کنجروي وی منګه خو اسلام منو قران منو او قران کې چې الله تعالی کم ظلم کړی دی نو دا نه منو خیال لري داسنی ادخلوا فی السلم کافتن داخل شي پر پورا اسلام کې دامان اشوا ادخلوا فی جميع شرائع الاسلام تمام شرائع و تراشی چې توای ز مسلمانم او قران منم نو بیا دا څنګه وای چې قران کې الله کوم ظلم کړه نو زدا نه منم الله ظلم نه کوي الله ظلم نه کوي قران ډک پروت چې ولکن کانوا انفسهم یظلمون الله ظلم نه کوي خدا ظالمان پخپل ځانونو زیاته کوي دا موایا چې یاره زه خو مسلمان یم لیکن چونکه یهودو آی په ډېرو پیسو باندې اغستې منو پیغام مسلمان لدا ورکوما چې ما ام یو ډېډي ډېره مجبوره کوي چې نکاح وکړه خو زه ورته وایم چې یار دې وینو نکاح ته څه ضرورت دی فانکحوا دا د صد پار راغلیو وانکحوا دا د صد پار راغلیو نکاح د اسلام حکم دی فانکحوا انکحوا دا حکم دی د اسلام دینا به انکار نه کوي ادخلوا فی السلم کافتن یا مثلا رجم دی نو یو سړی پکې راپاس وي یا رجی منګه عامر احمد عثماني فقه القرآن والا یا چکم دے نو آغا نور دجالین منکرین حدیث را پاسی یا رجوی منگا احکامات منو خور رجم نمنو ادخلو فی السلم کافتن و زندقا رجم ثابت دے پر روایات متواترہ و پہ اتفاق دو امت باندھنے سوکرا پاسی وی ٹھیک دا چه قرآن کرا غلی دی چه فقطعو ایدیو ما دا غل او دا غلا گر الاسونا کٹ کئی وی دا سزا چه دا دا سزا وخشی دا وی تو وخشی ادخلو فی السلم کافتن دا در تا نمونے خیمہ صرف توجیح خودم دا دا نمونے در تا خیم رب کریم وی ادخلوا فی السلم کافتن او د کافتن تعلق دا د اسلام او د سلم سره د نمانا په پورا اسلام کې داخل شي دا نه چې یو د خوښ یو بل حکم نه او خوښ نه نه پورا اسلام کې داخل شا ادخلوا فی السلم کافتن دا نه چې ویاره د زنا حکم نه منم د زنا حکم کوړې نه منم نو د زنا حکم چې دی چاغې لره سزا ده رجم دا نه منم نه ادخلوا فی السلم کافتن دویمه توجیه ده چې ادخلوا فی السلم کافتن کې د کافتن تعلق چې دی دا د داخلینو سره دی کوم چې ادخلوا کې فاعل دی ادخلوا د کافتن تعلق د داخلینو سره د کم چود خلو کی ذکر دی تقدیر د عبارت بدا سشی ادخلوا کلکم فی الاسلام ټول په ټول را شینو اسلام کې داخل شیدانا چې یو موقع پر کړه یو مسلمانان کړي لکه د منافقت دور کې باغی یو سړی به کافرانو سره پر خدا ویزا کدا غي بره شو نو تبا غي سره او سبه مسلمانانو کې پر خدل ویزا کړه دای بره شو نو دلته وی ادخلوا کلکم فی الاسلام نمو اوسم دا کوي چونکه نن غټ سره سیاست شروع ده په پاکستان کې او سیاست دا خو د منافقت د نن زمانه دا خو د منافقت
پاغي کې یو پارټي کې بل پارټي کې چې کومه پارټي راشي د کور پکې خیری چې کومه پارټي راشي د کور پکې خیری ها ودخلو دا مې تاسو یو مثال درکو نور دغه سیاست له طلاق کلما ورکول غواړي او د کې شي نشته ادخلو د کار نه دی ګوره ښا د کار نه دی کار بدل صرف هغه ټیم کې کوي چې څه ټیم کې د ووټ ضرورت هو هغه ټیم کې د ير سکي او بیا د ټلیفون کو نه وچته یو ته ټلیفونو کې دروغ بوي مرغوس کې بیا بل ځای چلته ور پسې لړ شي بیا وای دلته کو سراله ټول دغه دوکې شروع دي دغه خو اړو څه ده نه دا مې یو مثال درکو دا نه چې د کور بازه افراد اکو پرتا پرې دی او بازه مسلمانان کې نه او دخلو دا بازه تقسیم کوي بچو کې یو بچه کم دنو هغه ته مسلمانیو خو بل بچه هغه باندې بداو کوم او هغه باندې بداو کوم نو یو ته پکې صرف قران او حدیث دا خی او نور ټول نه چې کم دنو بوتلان جوړي نو په کور کې چې کم دنو ماجون مرکب او هغه ماجون مرکب کې ارسي هغه کې شلغمو می او پاغه کې شوتالو می پاغه کې ټیپورو می یو پکې بیا یو شي ټول بچی را والا اسلام ته کې نو ټول اسلام ته کې نو او خوري بسنګا داسې بخوري لا قسم چې مولیانو بلا فکر وکړه ها تا خلک د ډوډۍ د خوراک څخه خبر ده خوان د ډوډۍ د خوراک مولا غسته الحمدلله پوه کله کله ډیر خوان کې چراشي وای یاره مولیانو ډیر خاو خوړه نو ټیک ده کنه دا تسلا منډه وي وای دغه خوراک لمنډه دي نو دا بچی دی راولي چې ستا بچی به خو خوري کا اسوک پکې داسي چې هغه به تا ته وای یو رزما دین ډیر زیات خوخي خو ډیسکو دین چې په کومه مدرسه کې آغا بلبل شانته د انګریز پیخي نو آغا مدرسه ته به بچي بوزي او اسه بناست قرآن ته دروغ بوای قرآن ته بناست دروغ بوای بچي به آغا مدرسه ته بوزي چې سوچه يهودي ته جوړي نوم د مدرسې نو هغه ته به بوزي نو هغه به یو بوزي او هغه ځای کې چې کم ننو گمراه کی دا د غربت دا مدرسه دا خلکو ته چې کم دنو سپک ښکاریږي اسلام لراشه اسلام لا دا خلکو ته سپک ښکاریږي وای دلته وظیفه ده د وظیفې په مدرسې کې نه داخلو زوای بویزا الته وظیفه ني قسم دې کالج والا ټول خیر غواړي ټول لګیا دي خیرونه غواړي او دا خاص کر پبلک سکولونو والا بیا د کله یو وزیر راولي او کله بل راولي او دا خیر نه ده چې سکولونو والا استادانو کالجونو والا راوځي ورته تنخواه کې اضافه او تنخواه کې اضافه او دا خو ځان له یو سازش را روان دی چې مدرسه خواره کا ذلیله کا رسوا کا چې خلک هغه طرف ته توجه نه کوي او هغه طرف ته ځي د خیر غټول غواړي د خیر مختلفي طریقې دي دغه کالجونه یونیورسيټي او دا ټول غواړي او دغه مدرسې دا چې کم کې تا ته بلبل سخکاری دي هغه بلبل شانته خیر غختل دي لیکن سیده ساده مسلمانی دا خلکو ته نخکاری یا اسلام لرازینا یا راولنی او بچي ورکی او هغه هم صحافه دی خو او یا سب بچي چې کم نه یو قاولي سبل قاولي ادخلوا بالسلم کا او دا اسلام او طالبي دا د کار سره رکاوټ خو نه دی اسلام متامو خو د طریقې کار د کاروبار ورتامو خو چې داسې به پیسې ګټي او هغه بیا ګټي او د ټولو نه به خې ګټي د ټولو نه به خې ګټي ادخلوا بالسلم کا په هر بچی ته قران او سنت وخایا دی وای زه يم په اشاعت کې بچې به مې په کراچۍ کې ډیسکو مدرسه کې سبق وای سمړل چې خونسا مشکل څخه د کینو نو ته به داغه نه ستامه بیا وکړي او ورو ډیر زبردست خلک دی ډیر زبردست خلک دی پیټوګان دي کنه دا پیټو نه پیژني پیټو تا تاسو نه پیژني ادخلوا بالسلم کافه یو قابل قابلیږي یا خاص کر دا لګ مالدار غونته کی چی
نو د آرټیست چې کوم دی نه دا بیا پټه بلای نه باتېږي چې لږ غونته پیسه دی به خپل مدرسه دا مدرسه را تعمیري لږ ښه غونته کینې سبق خو به کې ښایي زه بیا هغه ځای ته بوځم چې داسې نن سبا ټول خلک ډیکوریشن پسې ګرځي ډیکوریشن ته مه ګوره اسلام د دې جدا نبض دی د اسلام په نبض لا چې څوک نه دي پوهه نو تر اوسه پورې لا ډیکوریشن پسې ګرځي نبض اسلام دی ادخلوا فی السلم کافہ او زه خو یو خبره کوم اشاعت دا د بېدینه سکالرانو تباه کړ دا چې کله پکې دا سکالران غونته کې رالل او د طوطیانو خطیبانو د اسلام نبض د اشاعت والا سره هغه درویشان او ملنګان او فقیران شیخ د کابل ګرام او شیخ د شاپور الله شیخ د ویسا دا خلکو دا نبض د اسلام د سره دا توتیان موتیان چرالل او دا ډیسکو سکالران چرالل او دا چې په تینګلې د ځان دوړې سنډي دا چرالل او بس صرف د دې میچ شروع کړل چې بس د گاډو جنگ وي او د کپړو جنگ وي او د ټوپو جنگ وي او کتا برابر کې مړه اسلام نو ادخلوا فی السلم کافہ ټول بچی ټول اسلام لوای ادخلوا فی السلم کافة دو توجیهات شوخه یاد ساته نور مخکړوان دي خبره